د ملک د نورو برخو په شان کوزدر کې هم د بجلی بیلونو کې زیاتوالی او ګرانۍ په ضد د جماعت اسلامي پاکستان په وینا احتجاجي مظاهرې شوې دي او تاجرانو خپل هر قسم کاروبار بند ساتلو کې کامیاب طالبان هړتال کړی دی. په دې سلسله کې چکدره کې د جماعت اسلامي ادینزي د سوري لاندې تابع شوي احتجاجي مظاهره تحصیل امیر ډاکټر بشیر په مشرۍ کې مظاهرچیانو په لاسونو کې د ګرانۍ حکومت ناکامۍ IMF او بجلی بیلونو کې زیاتوالی په ضد چغو لیکلي بینر په لاسونو کې نیولې وي او چکدرې پریس کلب نه تر چکدرې چوک پورې تګ وکړو او ګرانۍ په ضد یې چغې وویستې. چکدره چوک کې مظاهرې ته د وینا په وخت تحصیل امیر ډاکټر بشیر ضلعي نائب امیر سلطنت یار وکیل ضلعي رهنما رحیم الله وکیل د حلقه پی کې 14 لپاره جماعت اسلامي نامزد امیدوار عزیز الله خان ادینزی جنرال سیکرټری فاروق حمید الله تحصیل رهنما لیاقت الملک عطا الرحمن سید ابراهیم علم او نورو وینا کوونکو ویناوه چې موجوده نگران حکومت د IMF په ایما د بجلی په بیلونو کې زیاتوالی سره د ژوند تیرولو نور سيزونه هم ګران کړي دي. دوی دغه فیصله منلو ته تیار نه دي. دوی زیاته کړه چې کچېرې نگران حکومت خپل فیصله واپس نه کړه نو دوی به پر روانه میاشت کې د بیلونو سيزلو سره د محکمه پیسکو د دفترو ګیراو هم کوي. پر روانه بیلونو کې هغه کې پروګرام د حکومت داسې دی چې په کومو کتاب کې لکه PA دا رینوے دا سټیل ملز دی هغه کې څومره خسارې دي هغه به څه چل کېږي هغه به د بجلی په بیلونو کې راځي. دا نری باران دی وروسته به چې ګورئ د دې نه وروسته به ډېر زیات تکلیف روانېږي او که په دې ټایم کې موږ خاموش پاتې شو نو دا یو خبره یاد وساتئ چې زموږ د احتجاج او د فریاد دا مقاومت د لاسه ځي چې دې خلاف به موږ باقاعده خپل احتجاج به هم کوو او تر روانې میاشتې لپاره بیا که بیا دا بیل په انتها طریقه وه نو موږ بیا دلته راوځو او ټول به خپل بیلونه راوړو او هغه به سیزو ټول به چې سیزو کې به نه سیزو. نن چې تاسو راوتي یې د محترم سراج الحق صاحب په بیل باندې په ټول ملک کې تحریک روان دی هړتالونه روان دي شټر ډاون شروع دی هر ځای کې چې هر څوک وړوکی یا لوی هر پروګرام کوي دا پروګرام د هغې موږ مننه کوو د هغې موږ ستاینه کوو هغه خلکو له موږ شاباشي ورکوو ځکه چې د 2 سپتمبر اعلان محترم سراج الحق صاحب کړی. نگران حکومت چاله ورکو کاکړ دی که کړکړ دی زه دغه په شکل هم نه پوهېږم دی یو ګودي چې ګوري سړی وایي دا ما ته ګوري دی IMF ته ګوري د امریکې ته ګوري د خپل پلارانو نیکونو ته ګوري چې هغه موږ له څه هغه کوي. قوم راوتی دی خودکشۍ کوي قوم راوتی دی وینې بهیږي قوم راوتی دی هغه کویانو ته او د پلونو نه دانګي دی لګیا دی او خپل زوی چې کوم دی نو وزیر کو قوم مسله ده دا د ټول علاقې مسله ده د ټول پاکستان مسله ده ټول په شریکه باندې انشاءالله چې بل کال سره به راوځو او دا غلا او دا قوان الله د دې د مشرونو موږ خلاص کړو او پروردګار علما دا کوم ورځ چې زموږ راوتي دي دا جهاد یې کړی دی د دوی دا جهاد الله قبول او منظور کړي او موږ ټول قوم الله د خپل حقوقو د اغوستو دپاره تکړه او تیار کړي. دې نه علاوه د کوز د نورو برخو د مرګره خال میدان مونډه تالاش په لوی وړو ښارونو کې احتجاجي مظاهرې شوې دي چې د ضلعي امیر اعزاز الملک ابکاري په شمول جماعت اسلامي مقامي مشرانو ورته په خپلو ویناګانو کې د بجلی په بیلونو کې د زیاتوالي غندنه کړې ده او دغه زیاتوالی واپس اخیستو غوښتنې کړې دي. پاکستان چې د چینیانو په لاس کې نن هم د دې دنیا ایشین ټایګر جوړ کړی دی دا که د هغه بېدینو جاپانیانو په لاس کې دې پاکستان به نن برطانیې امریکې ته قرضونه ورکولی نن به نن ما او تا قرضدار یې دی پاکستان هر شهري نه وی خو د غلو په لاس کې چې باچایي راشي د دې وجې نه د دې ټول هر شي زور به عوامو ته ورځي. ما او تا د بجلی بیل ادا کوو خو د پوځیانو چوڼۍ د دې نه مستثنا دي د هغې کاروبار د هغې میلونه د هغې مارکیټونه د هغې پمپونه هغه بجلی بیل نه ادا کوي زور یې د عوامو نه وځي.